السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته و مغفرته. محترم پوښتنه کړې ده چې دا د ښې ورځې خیرات کول هغه زه خپله وکم که یو مدرسې ته یا یو مسکین و غریب ته پسه ور واستوم چې هغه یې حلال کړي. محترمه د ابي قداته الانصاري رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې وایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وسول چې یا رسول الله د یوم الاثنین د دوشنبې روژه نیول څنګه ده؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم څه ورته وایي دا هغه ورځ ده چې زه ورپکښې پیدا سوی یم او پر ما باندې نبوت په دغه ورځ باندې نازل سوی دی، یعنې زه مبعوث سوی یم، پر ما قرآن نازل سوی دی. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم له مکې څخه و مدینة المنورې ته هغه هجرت وکړي د دوشنبې په ورځ او داخل سو د دوشنبې په ورځ باندې. نو محترمه خیرات کول، نفلونه کول، تلاوت قرآن کول، نور ښه کارونه کول په دې ورځ باندې عظیم اجر لري. دا چې بعضې خلک په دغه ورځ کې ډلونه وي یا په نارواو په بدو کارو باندې لمانځي، دا له دې نه سره غفلت دی. دا هغه ورځ ده چې الله جل جلاله موږ په هغه ستر پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازولی یو. موږ باید د دې ورځې شکریه ادا کړو. که څوک غواړي چې وایي زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم شکریه ادا کړم چې مخ د مځکې ټوله په سجدو باندې موږ مشغوله وګرځو، لا هم د دغه ستر نعمت شکر موږ نسو ادا کولی. خو په دغه ورځ باندې که سړی نفلونه وکړي، که سړی ختمونه وکړي، که سړی خیراتونه وکړي، هغه د شکرانې په نیت باندې چې دا زه الله ته شکر ادا کوم د دې ستر نعمت او د دې ستر هستي چې الله جل جلاله موږ ته راکړي. علي قاري رحمت الله علیه یو مستقل کتاب رساله لري په میلاد، په تحقیق و په اثبات کې، المورد الروي فی مولد النبي صلی الله علیه وسلم، صفحه 250 او دغه رنګه صفحه له اولې بیا تر 4 صفحې پر دې ته پوره وضاحت ورکړی دی او حدیث صحیح المسلم په کتاب صیام کې روایت کړی دی. نو محترمه په دغه ورځو کې خیراتونه کول په دې کې څو ګټې دي. یوه ګټه خو دا ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په راتګ باندې د خوشحالي ښکاره کړله. دومه ګټه یې دغه ده چې دا ستا خیراتونو دا به د فقیرانو مسکینان په ماړه سي، هغه به یې وخوري. نو کوشش وکړه چې واستو فقیرانو مسکینانو ته واستو چې هغه دا ستاسو د خیراتو غوښې وخوري، دعا به درته وکړي. او موږ یو ختم د ربیع الاول د 12مې ورځې دپاره، یعنې چې موږ تېر ښه شپه ورته وایو، ختم شروع کوو د قرآن عظیم شان یا د درود یا د اذکارو، په هغو ټولو کې حصار سره واخلئ. موږ خاص د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک په محبت کې کوو، د هغه په مینه کې دا ختم کوو. نور خو زموږ په وس څه نه دي پوره چې د ټولې دنیا مؤمنانو ته زما وس وایي چې په دغه ورځ ما ډوډۍ ورکړې وای، ما به ورکړې وای. نو چې په وس مې نه دي پوره، دغه د قرآن ختم مې جوړ کړی دی. دا څو کاله کېږي، دا 4 کاله یا 3 کاله چې په دغه ورځ باندې د قرآن عظیم شان ختم کوو. هغه دومره عظیم ختم اوسي چې د انسان د فکر او د سوچ سوتلې خبره ده. نو محترمینو په دغه ورځو کې خیراتونه وکړي. ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ دپاره اختری کوه، خو نه به پر ده باندې زموږ اختری فرض و، نه به واجب و. د زموږ سره محبت و مینه درلوده، ده غوښتل چې زموږ مقام په نیز د الله بلند او غټ سي. نو چې نن ورځ دی کومه ورځ باندې دی دنیا ته راځي، په د دنیا ښایسته کېږي، نو په دې ورځ باندې نو بیا موږ ولې خیرات نه کوو؟ بیا ولې زموږ داسې دا لاسونه پڅ وي، پر پیسو مو زړه نه کېږي، پر پسه مو زړه نه کېږي. نو محترمینو انشاءالله الرحمن له جمعې څخه بعد به د ربیع الاول فضایل او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زوکړې او راتګو دنیا ته د دې بیان او نیت مو هم دی چې په دې میاشت کې سیرت نبوي هم بیرته له سره شروع کړو، ځکه زموږ تاسو ژوند و ملګرتیا ټوله د محبت ده، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په محبت کې سره یو ځای سوي. الله دې د ده محبت نور هم رانصیب کړي. نو محترمه خیراتونه وکړه، الله دې اجر درکړي. ووایسته که مدرسو تاسو ته، که فقیرانو تاسو ته، که هر چا تاسو ته، ستا اختیار دی، خو بیا کوه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.